دی بخون کې او مهربانه سیکتن طلاب په سپیشل نامه د سو مهم او خبرونو سر ټکی د افغانستان لپاره د نړیوالو ټولنې له لوري د شرطونو د وړاندې کولو دوام د فرانسې ولسمشر ویلي نړیواله ټولنه د طالبانو رسمیت پیژندلو لپاره ځینې شرایط لري چې باید پلي شي. طالبانو ته روښانه پیغام ورسول شي چې د حکومت په رسمیت پیژندل یې په نړیواله کچه مشروط دی. د لوړو زده کړو برخې پیکواله پوهنتونونه اوس د تیر بوی او رنګ نه لري، خو له دې سره ټاکل شوي خصوصي پوهنتونونه له شلو تر اویا سلنې تخفیف په لاره واچوي. درصد پانتونای خصوصی در این تخفیف شامل هستند که از مرکز گرفته تا ولایت و در حدود 60,000 محصل انشاءالله این تخفیف برابر شده. دی چین او تایوان ترمنز نندره و دیرک چین پا بیسار دول دی تایوان لپول و سره دی خپل و جنگی الوطک و الوطن و تدبان ور کرده. موږ ډیر اندېښمن یو چې چین د تایوان پر وړاندې جګړه پیل کړي. موږ ډیر اندېښمن یو که چیرې په چین کې کورنۍ ناخوښي ډېرې شي او یا د هېواد اقتصادي وده راکمه شي، تایوان به له دې ستونزې د تېښتې لپاره په یوې موخې بدل شي. درنو لیدونکو او اوریدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن تلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه. ویان محمد شفیق وردک: د فرانسې ولسمشر وایي باید افغانستان ته څرګند پیغام ولیږل شي چې د حکومت په رسمیت پیژندل په نړیواله کچه مشهور دي. امانوئل مکرون ویلي په دې شرایطو کې باید میرمنو لپاره یووالی، بشري ماموریت ته لاسرسی او له ترهګرو ډلو سره د اړیکو نه لرل شامل وي. فرانسې داسې مهال ویلي چې د نړۍ هیوادونه باید د افغانستان په رسمیت پیژندلو لپاره خپل شرایط روښانه کړي چې د نوې کابینې څخه د یوې نیمې میاشتې په تېرېدو سره تر اوسه هیڅ هیواد افغانستان په رسمیت نه دی پیژندلی. په هیواد کې د تیر وروستیو تحولاتو څخه د یوې نیمې میاشتې په تېرېدو او د نوي حکومت په رامنځته کېدو سره تر اوسه هیڅ هیواد افغانستان په رسمیت نه دی پیژندلی او پر وړاندې یې د نړۍ دریځ هم نه دی روښانه. له بل لوري د افغانستان پیسې هم په نړیوالو بانکونو کې کنګل دي او د هیواد اقتصاد د سقوط په درشل کې شتون لري، هغه وضعیت چې له هیوادوالو یې ارامتیا اخیستې ده. له دې سره دلته د فرانسې ولسمشر د فرانسې له انټر راډیو سره په خبرو کې وایي د نړۍ هیوادونه باید د افغانستان د حکومت په رسمیت پیژندلو لپاره خپل شرایط څرګند کړي. باید طالبانو ته روښانه پیغام ورسول شي چې د حکومت په رسمیت پیژندل یې په نړیواله کچه مشروط دی. په دې شرایطو کې باید د میرمنو لپاره برابري، بهرنیو بشري ماموریتونو ته لاسرسی او له ترهګرو ډلو سره نه همکاري کول شامل وي. له دې سره مکرون ټینګار کړی دی چې دا شرایط نه باید یوازې د لویدیځو هیوادونو له لورې افغانستان ته مطرح شي، بلکې د سیمې د هیوادونو لپاره هم باید د منلو وړ وي. امریکایان، اروپایان، چین، روسیه، د افریقا لوی قدرتونه، د آسیا، پاسفیک او لاتین امریکا ټول باید یوځای د طالبانو د حکومت په رسمیت پیژندلو لپاره شرایط مطرح کړي. د فرانسې ولسمشر داسې مهال د څرګندونې کوي چې نړۍ په افغانستان کې د نوي حکومت په رسمیت پیژندلو لپاره شرایط وړاندې کړي چې له دې وړاندې هم نړیوالې ټولنې ویلي وو چې په افغانستان کې رامنځته شوی حکومت ټول ګډونه نه دی، خو د حکومت چارواکي بیا وایي چې رامنځته شوې کابینه موقته ده. د ترکمنستان او ازبکستان ولسمشرانو په تاشکند کې د افغانستان په اړه خبرې کړې. دوی په افغانستان کې سوله او امنیت په منځنۍ آسیا کې د ودې او پرمختګ کلي ښودلې ویلي دي چې په افغانستان کې به د سوله او امنیت لپاره هڅې کوي. د افغانستان بانک اعلان کړی چې د هیواد پولي واحد افغانۍ ده او له دې وروسته باید ټول دولتي او خصوصي بنسټونه په خپلو پولي راکړو ورکړو کې له افغانۍ څخه کار واخلي. دا په داسې حال کې ده چې د کندهار ولایت یو شمېر اوسیدونکي وایي په دې ولایت کې ډیری راکړه ورکړه د پاکستاني کلدارې په وسیله ترسره کیږي. په همدې حال کې د اقتصادي چارو شنونکي وایي د افغانستان بانک نوی پلان په هیواد کې له اقتصادي او د پیسو له ثبات سره مرسته کوي او د افغانستان بانک باید د هغې د پلي کېدو لپاره عملي ګامونه پورته کړي. د دوی په خبره د بهرنیو پیسو پر ځای له افغانۍ څخه کار اخیستل کولی شي د سوداګریزو توکو د بیو د ثبات لامل شي.
په هیواد کې د نظام په بدلون سره د بهرنی اسعارو بازار په پولیزو ولایتونو کې ګرم شوی دی. دلته په قندهار ولایت کې یو شمېر هیوادوال وایي ډېری راکړه ورکړه په پاکستاني کلداري ترسره کیږي. اوس په دغه مارکیټ کې د ورځې مثال لس لکه ډالره سودا کیږي، دوه لکه په افغانۍ کیږي، اته لکه ډالر په کلدار باندې راکړه ورکړه کیږي. ټول خلک به په دې کې نه توانیان کیږي چې دوی خپل ټول راکړه ورکړه په افغانۍ وي کې د توانو سبه خلاص شي. که دوی په نورو خارجي اثارو باندې راکړه ورکړه وکړي نو بیا خو د افغانۍ قدر ورسره کمیږي. په کابل کې هم یو شمېر هټیوال وایي د دوی پیر او پلور د ډالر د ارزښت له مخې دی نه د افغانۍ له مخې. هغه موضوع چې پر بیې مستقیم اغیزه پرې وسلې ده. حتی کاغذ تشنه وام که میخری گوگرد و میخری به دلار است. به خاطر از اینکه دلار بلند رفته مکمل نرخ بلند رفته. خود تیره ورز اطلاعات و کلتور وزارت مرسیال زبی الله مجاهد پی ورتویت که ولیکل د افغانستان بانک د درید در شمی مادی لمخی د افغانستان رسمی پولی واحد افغانی ده او باید طول دولتی و خصوصی بنستون پر خپل و ترونون و پولی معاملاتو که لفغانی سخه استفاده وکری. هغه گام چی ده کارپوهانو پر باور که ولی شیل اقتصادی صوبات او پر هیواد که ده پولی سیاست لروخانه که دو سرم رسه وکری. خوکا چیری ده طرح پلیشی. پالیسی اقتصادیشان که در رابطه با معاملاتی که با پول افغانی صورت میگیره یک نوع تنوع امید به خاطر تجار ملی و به خاطر ارزش و ثابت نگه داشتن پول افغانی در جغرافیای افغانستان خواهد شد که او هم امو سیاست های پولی ما را فوق العاده تقویت می بخشد. لدی سره په هیواد کې اقتصادي ناورین لدی هم ژور دی. د نږدې دوو میاشو په تیریدو سره لا هم د سوداګرو لاسونه په هیواد کې دننه او بهر د سوداګریزو راکړه ورکړو لپاره تړلي دي. د دې ناورینونو تر سیوري لاندې حکومت د ایران دولت له پلاوي سره د سوداګریزو او اقتصادي اړیکو د پراختیا له هوکړې خبر ورکوي. هغه هوکړه چې د چابهار بندر له لارې هند ته د تازه میوو د صادراتو او همدارنګه افغانستان ته د ایران د غازو نلیکې لپاره لاره پرانیزي. له دې سره ټاکل شوي د دې پلاو یو بله ناسته راتلونکې میاشت ترسره شي. رویی که باید یک تعامل خوب تجارتی با سایر کشورهای همسایه و منطقه نه تنها آغاز شوه بلکه خوب گسترش پیدا بکنه کار روان است. د راپورونو له مخې د افغانستان د اړتیا وړ توکو نیمایي له ګاونډیو او د نړۍ له بېلابېلو هیوادونو راواردېږي. د کاربهانو له انده له ګاونډیو هیوادونو سره سوداګریزې اړیکې به د افغانستان لپاره حیاتي وي. اگر ای رابطه ایجاد میشه و دوباره ایا میشه بر افغانستان بسیار مهم است. د پخوانی دولت له سقوط وروسته په هیواد کې اقتصادي فعالیتونه په ټپه ودرېدل او لا ګاونډیو هیوادونو سره هم سوداګریز راکړه ورکړه بنده شوه. په داسې حال کې چې حکومت د دې فعالیتونو د بیا پیل لپاره لاسونه بډ وهلي دي، خو اوس به ولیدل شي چې دا د افغانستان له ترینګل اقتصادي وضعیت سره څومره مرسته کولی شي. د لوړ زده کړو وزارت او خصوصي پوهنتونونو ټولنې ترمنځ تحصیلي هوکړه لاسلیک شوه. د خصوصي پوهنتونونو ټولنې مشر وایي د دې هوکړې له مخې خصوصي پوهنتونونه د 16,000 نویو شامل شویو زده کړیالانو لپاره له 40 څخه تر 70 سلنې تخفیف په پام کې نیولی. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست په راتلونکي کې د دولتي او خصوصي پوهنتونونو د پرمختګ په اړه په ډاډ سره وایي ګډ تحصیلي نظام له منځه وړي. په هیواد کې د پوهنتونونو څرګند راتلونکی د پخوانی نظام له نسکورېدو او د نوي نظام په رامنځته کېدو سره پوهنتونونه له پرمختګ وروسته پاتې دي. اکثره زده کړیالان له هېواده بهر تللي او یا د زده کړو دوام لپاره یې انګېزه له لاسه ورکړې ده. له دې امله په پوهنتونونو کې د زده کړیالانو شتون ډېر لږ دی. له دې سره بیا هم د لوړو زده کړو وزارت د خصوصي پوهنتونونو له ټولنې سره هوکړه لاسلیک کړه چې له مخې یې 16,000 نوي شامل شوي زده کړیالان له 40 څخه تر 70 سلنې په تخفیف سره په خصوصي پوهنتونونو کې شامل شي. تخفیفی که به محصلین سال 1400 واجد شرایط تعیین شده، این به یک دوره تحصیلی است که 4 سال در بر میگیره، در دوره لیسانس و در ماستری 2 سال در بر میگیره. این تخفیف تقریبا 90% پوهنتونای خصوصی در این تخفیف شامل هستند که از مرکز گرفته تا ولایات و در حدود 60,000 محصل انشاءالله این تخفیف برابر شده و به زودترین فرصت انشاءالله روی یک طرز عمل جداگانه به خاطر عملی ساختن از این پروسه ما با وزارت تحصیلات عالی یکجا کار میکنیم.
که زه هم له دې وړاندې په دولتي پوهنتونونو کې د کانکور د ټولو بریالیو زده کړالانو جذبېدلو شونتیا شتون نه درلود، خو یو شمېر ډېری یې په خصوصي پوهنتونونو کې جذبېدل. اوس چې د ټولنې اقتصادي زیرمې له منځه تللې دي، خلک په ناچارۍ له زده کړو او درس ویلو څخه لاس واخلي. د دې خوار ملت د زخمونو ټکور وګرځوي تر څو دوی وکولای شي په خپلو کمو امکاناتو باندې ښې زده کړې وکړي او تحصیل په برخه کې دوی ته یوه ښه زمینه سازي شوي وي. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست د دولتي پوهنتونونو تر څنګ خصوصي پوهنتونونه هم ګټور بولي او په راتلونکي کې د پوهنتونونو پرمختګ په اړه ډاډ ورکوي، خو وایي په هیواد کې ګډ تحصیلي نظام له منځه وړي. دې نتیجې ته سره رسیدلي وو چې ټول هغه مسایل چې هغه د اسلام سره په تصادم کې وي او د ملي ارزښتونو سره په تصادم کې وي، د هغې مخنیوی به په شریکه سره کړو. چې د هغې یوه نمونه د مخلوط تعلیم او د مخلوط نظام هغه ختمولو. د ولسوال کې دی چې تر اوسه په پوهنتونونو او ښوونځیو کې د نجونو د لوست څرنګوالی او په پوهنتونونو او ښوونځیو کې د ښځینه ښوونکو د تدریس موضوع همدارنګه ناڅرګنده پاتې ده. د اسلام ستر پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم د رحلت او د هغه د لمسیانو امام حسن مشتبه او امام رضا د شهادت په تړاو په غزنی ولایت کې د ویرجنۍ مراسم ترسره شول. په دې مراسمو کې چې د شیا او سنی دینی عالمانو د پوهنتون استادانو او د حوزې طلابو ګډون کړی و، د حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم او د ده د سپیڅلي اهل بیت او اخلاقي ښېګڼو ته په نغوتې سره دوی د نننۍ نړۍ لپاره غوره بېلګې ښودلې او له هیوادوالو په ځانګړې توګه له واکمنانو غواړي چې له دوی څخه ملاتړ وکړي. د سفر ته ویشمه د حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د رحلت او د اهل بیت کریم امام حسن مشتبه او امام رضا علیه السلام د شهادت په تړاو په غزنی ولایت کې د شیعه او سنی مېرمنو او نارینه وو په ګډون د ویرجن مراسم ترسره شول. باید ما تو پیام شما مستحکم بگیریم، محکم بگیریم و به جهانیان برسانیم، مثل که خودش الگو بوده، نمونه برای زندگی بشریت بوده. باید امت شونمو پیروی آن جناب صلی الله علیه وسلم باشم. بیشک شناخت آن حضرت شناخت انسان کامل و آشنا شدن با صفات جلال الهی است. ما باید احساس بکنیم حضرت پیامبر در همه اعمال شاهد و ناظر ماست. ما باید احساس بکنیم حضرت پیامبر تمام امورات و افعال و اقوال و کارات ما را میبیند و شاهد است. لبلوری دینی عالمان د اسلامی نړۍ په ځانګړې توګه د افغانستان اوسنی وضعیت په نوتی او د پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم له وخت سره په پرتلی وایي د اسلامی نړۍ اوسنی واکمنان که په رښتینې توګه ځانونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم امتیان بولي، باید ځانونه په عمل سره ثابت کړي نه په خبرو کولو سره. پیغمبر خدا پیام رحمت و عطوفت و مهربانی و دوستی و برادری رو بیاوره، اما ما در بین خود کینه و تبعیض و تعصب و لجاج و بدبختی رو ترویج بکنیم، باز دم بزنیم از این که ما امت پیامبریم و شاید هم از نظر شؤونات پیامبر رو داریم. العلماء ورثت الانبیا میشیم؟ نه، ما وقت میتونیم ورثت الانبیا بشیم که دقیقا مانند اونها به اندازه وسع و توانمون عمل بکنیم. کامیابی در تعقیب راه‌های آنهاست، در تعقیب راه بزرگای ماست، در تعقیب راه سلف ماست، در تعقیب راه امامای ما هستند. کلشان که نجات ما فقط در این است که راه‌های اونها را تعقیب کرده، راه نیکوی اونها را تعقیب کنیم، این سبب نجات همه امت مسلمه میگرده. په دې مراسمو کې همدارنګه وویل شول لکه څومره چې مسلمانان د اسلام ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته درناوی لري، په هماغه کچه باید د ده سپیڅلې کورنۍ او اهل بیتو ته هم درناوی ولري، ځکه له دوی څخه بېلېدل ګمراهي له ځان سره لري. د سفر دیرشمه د حضرت امام رضا د شهادت له کلیزې سره سمون لري. د هغه کس چې د مسلمانانو ترمنځ
د اهو په ځامن پیژندل کېده. دغه کس چې په خپل علمیت او پوهې سره د حکامو د چلوټۍ پر وړاندې په ښه مدیریت سره چلند کاوه او د خپل بابرکت عمر تر پایه خپله دنده په ښه توګه ترسره کړه. له دې سره سخاوت، مهرباني، صبر، زغم، د نفس عزت، پوهه د دوی له نورو ځانګړتیاوو څخه شمېرل کېده چې دیني مشران یې کړه وړه د ژوندانه د بېلګې لپاره غوره بولي. اصلی نوم یې علی بن موسی دی چې په رضا پیژندل کېده. هغه کس چې په تقوا او میړانه کې ساری نه درلود او په 15 کلنۍ کې د مسلمانانو د مشرۍ چارې ترلاسه کړې. علی بن موسی الرضا د خپل امامت پر مهال په تدریس او بیان سره فقهي او اعتقادي روایات او دینی زده کړې بنسټیزې کړې. په دې پړاو کې د فقهي اړخ په مستقیم مدیریت او د امام له لوري د فقهي پوښتنو لپاره د ځواب ترلاسه کولو د حدیث او روایاتو له مخې ترسره کول چې د مجتهدینو په تګلاره واوښتل. له دې سره دوی د خلاصې سیاسي او اعتقادي فضا له مخې وکولای شول د خپل پلار امام موسی کاظم په پرتله تر ډېره زده کوونکي وروزي. طبیعي بود که رسالات امامت و ولایت ایشان ایجاب میکرد که به مسائل دینی آنچه که مربوط به کمال انسانی میشه در حوزه دین و انسانیت پاسخگو باشه و در این راستا محافل درسی و مدارس درسی هم در حوزه فعالیت‌هایشان وجود داشت. د امام ژوندانه مهم و پیښو څخه د امامون په زمانه کې په اجبار سره د اهدی ولایت منل و، هغه ځای چې امام په بشپړې هوښیارۍ او مناسب دری سره د امامون چلوټې شانډې کړې. او په دې پړاو کې د سفر په تدارک سره او له مشرانو، ادیانو او بېلابېلو مذهبونو له مخورو سره د مناظراتو له مخې د مسلمانانو ترمنځ اسلامي ارزښتونه او کلتور پلی کړل. از اون انجام رسالتش که از طرف خداوند متعال داشت ذره عقب نشینی نکرد و کوتاهی نکرد و در راستای انجام مسئولیت ها و وظائف و رسالت های الهی و دینی که داشت عند الفرصه هم در دوران ولایت عهدی و هم قبل از او و بعد از او پرداخت و اونها را به خوبی انجام داد. یک هدفش این بود که جایگاه و منزلات امام رضا را به عنوان یک مرجع دینی از او بکاسه، قداستشان را زیر پرسش ببره و دومی بود که به حکومت و امارت خودش مشروعیت دینی ببخشه. این میتونم بگیم که از عوامل بسیار مهم به دعوتشان. لدیسره حضرت علی بن موسی الرضا رضی الله تعالی عنه د نور و معصوم و مخکخانو په څیر په اخلاقی فضایل او نفسانی کمالات و سنبال او له هر ډول زشی او پلیدی څخه پاک و چې په دې برخه کې د ده کړه وړه د نورو لپاره یوه بیلګه و. امام رضا، امام رؤوف و امام مهربان و دلسوز و امت اسلامی که دارای ویژگی های فراوان شخصیتی در زندگیش بوده، از جمله ویژگی های امام رضا علیه السلام سخاوتش بوده که خیلی اهل جود و بخشش بوده و دارای سخاوت. لدی ټول ځنګړتیا و سره اخلاق او کړوړو د دوی د بزرګوارۍ ښکارندوی کوله چې له امله یې دوی په زړونو کې ځای بنیو او دا محبوبیت ته هغه ځایه ورسی چې خلیفه عباسی د امام رضا د شخصیت د وژلو لپاره ځینې پلانونه رامنځته کړل، ځکه چې خپل ځواک یې له ماتې سره مخ لیده. خو په ترڅ کې د امام په ګټه د مذهبي احساساتو له مخې د عباسی په کورنۍ کې اختلافات رامنځته شول چې په لړ کې د چلوټو له مخې د عباسیانو خلیفه مامون لخوا مسموم او په شهادت ورسید او مړی یې د ایران په مشهد کې خاورو ته وسپارل شو، چې اوس د کلونو په تېرېدو سره دا زیارت د مسلمانانو لپاره په ارزښتناکه سیمه اوښتی دی. د افغانستان شي عالمانو شورا پلاوی د سفر پر مهال د مرکزي سیمو له یو شمېر استازو او سیمه ییزو اوسیدونکو سره په لیدنه کې په هیباد کې د وروستیو بدلونونو د شیعهګانو سیاسي او مدني حقوقو او ځینې نورو موضوعاتو په هکله خبرې کړې. په دې لړ کې د بامیانو اوسیدونکي یو ځل بیا د افغانستان شي عالمانو شورا له وروستي دریځه ملاتړ کړی.
بامیان ولایت د افغانستان شیعه عالمانو شورا استول شوی پلاوی په لومړی کې د شیبر ولسوالۍ له سپینګیرو او مخاورو سره لیدلی. په دې لړ کې د شیبر اوسیدونکو په حکومت کې د جعفری مذهب د رسمیت پیژندلو پر دوام په بیلابیلو بنسټونو کې د سیاسي او معنوي معنا لرونکي ګډون د شیعهګانو شخصي احوال د عملي کېدو غوښتنه کړې ده. له دې سره دوی یو ځل بیا د افغانستان شیعه عالمانو شورا وروستي دریځ څخه ملاتړ کړی. له دې سره د پلاوی د بامیانو په مرکز کې د شیعه عالمانو شورا له غړو سره لیدلی. په دې لیدنه کې هم ویل شوي چې په ټولنه کې باید د دوی غوښتنو ته پاملرنه وشي. شورای علمای مرکز در کابل طرح 24 ماده ای را به دولت امارات اسلامی تقدیم کردن که خواست های مردم تشیع تا یمو 24 ماده گنجانده شده بود و شورای علمای مرکز بامیان هم طور مداوم در جلساتی که گرفته شده دو سه جلسه گرفته شده از رو پشتوانی خود اعلان کرده. همدارنګه ټاکل شوی د افغانستان شیعه عالمانو شورا د پلاوی مرکزی سیمو ته په تک سره له مخورو او مشرانو سره په بیلابیلو موضوعاتو خبرې وکړي. په دې لړ کې به د خلکو نظر واخیستل شي او د افغانستان شیعه عالمانو شورا سپارښتنې به هم دوی ته وړاندې شي. لذا دو تا نمایندگی که ما امروز دیدیم صحبت کردیم اینا کاملا حمایتشون از شورای مرکز اعلام کردن و خاصا که فعلا که یکی از درخواست ها و خواسته های شورای علما نه تنها شورای علما تمام مردم اهل تشیع این است که بر رسمیت شناختن مذهب اهل تشیع و عمل کردن به احوال شخصیه. د افغانستان شیعه عالمانو شورا د هیواد په ولایتونو کې دریش پیته استازولي لري چې د خلکو ستونزې او غوښتنې له دې لارې له مرکزي شورا سره شریکیږي او په هکله یې پریکړه کیږي. یوازې د هیواد په شمال کې لږ پیته سلنه ډېر افغانان د بېوزلۍ کرښې لاندې ژوند کوي. د خوړو نړیوال سازمان له دې سره له نړیوالې ټولنې غوښتي تر څو له افغانستان سره خپلو مرستو ته زور ورکړي. په ورته حال کې د ادارې د هیواد په شمال کې له زرو کورنیو سره لومړنۍ مرستې کړي دي. د هیواد په شمال کې له زرو کورنیو سره د خوړو ادارې مرسته. مسؤلینو د دې مرستې د ویشلو پر مهال ویلي وضعیت د اندېښنې وړ دی او اوس مهال په دې سیمه کې له شپېته سلنې ډېر وګړي د بېوزلۍ کرښې لاندې ژوند کوي. د مسؤلینو په وینا تر راتلونکو شپږو میاشتو به 15 میلیونه اړمن تر پوښښ لاندې راوستل شي. به حدود 60% مردم سمت شمال فعلا اینمی لحظه گرسنه مواجه گرسنگی است و دو ماه آینده این گرسنگی به 70% میرسد. یعنی به این معنا تقریبا 1 میلیون نفر که در سمت شمال در 5 ولایت هستند اینا گرسنه هستند و ایجاب میکنه که بر اینا باید رسیدگی شود. هغه کسانو چې دا مرسته ترلاسه کړې وایي د بېوزلۍ او وزګارۍ له امله په بد اقتصادي وضعیت کې دي. دوی له مسؤلینو غوښتي تر څو دوی ته د بوختیا لاره هواره کړي. شورې نمی بیکاری و ناداری به مردم عذاب کرده گن دیگه هیچ گپ نظارمی است. شکر کارگر ندارم بی از خدا، یک بچه دارم در خانه در اینجا غلطیدگی است. کل قشلاقم کوچیم گذارم همیش میدانه. بار نیست در خانه 10 نفر 12 نفر نانخور است، مگه یک بوجی گندم هم بیچیم نمیشه. دا په داسې حال کې ده چې اوس مهال په هیواد کې د بېوزلۍ کچه د لوړېدو په حال کې ده چې تر ډېره یې ماشومان زیانمن کړي دي. په دې وروستیو کې ملګرو ملتونو ویلي اوس مهال 3,200,000 افغان ماشومان له خوارځواکۍ سره مخ دي او 1 میلیون نور دا ستونزه ګواښي. له هېواده بهر د تایوان لوړپوړو چارواکو له هغې وروسته چې چین په یوه بې ساري ګام کې نږدې 150 جنګي الوتکې دې ټاپو ته ولېږلې، د پیکن له شوني پوځي برید څخه یې اندېښنه څرګنده کړې او خبرداری ورکړی دی چې هېواد یې له چین سره جګړې ته چمتو دی. امریکا هم له چینه غوښتي تر څو د تایوان پر وړاندې له پوځي ډیپلوماتیکي او اقتصادي فشارونو لاس واخلي. له دې سره هممهاله کارپوهان په دې اند دي چې د چین هر ډول پوځي ګام به له ځان سره له تایوان څخه په دفاع کې د واشنګټن عملي ګام ولري. د تایوان پر اسمان د چین د ځواک خودلو ننداره
هغه جنگی الوتکی چې لکم ځن پرته د تایوان پر اسمان الوتنی کوي اوس د موضوع د تایوان د چارواکو اندېښنه راپارولې ده چې نشي چین پر دې ټاپو باندې خپل پوځي برید پیل کړي. د تایوان ولسمشر تسای ینګ وون په یوه مطلب کې د موضوع ته اشاره کړې ده. د تایوان احتمالي سقوط به د سیمې نړیوال نظم او ډیموکراسۍ لپاره ناسم برخلیک ولري او وبښیي چې په نننۍ نړۍ کې د ارزښتونو ترمنځ په نړیوالو شخړو کې دا زورواکي دی چې پر ډیموکراسۍ غوروالی لري. خو چین بیا تایوان خپل یو ولایت بولي او د دې ټاپو کورواکي په رسمیت نه پیژني. د چین ولسمشر شي جینپینګ ژمنه کړې چې دا ټاپو به بیا ځلې متحد او د چین برخه ګرځوي. د حتی د دې کار لپاره له پوځي ځواک راخیستل هم نه دي رد کړي. د چین له لوري د څلور ورځو په لړکی د نږدې 150 وطنو تر سره کېدل د تایوان پر وړاندې د چین د پوځي چمتووالي کارندوی کوي. هغه چلن چې له ځان سره یې د جو بایدن دولت خبرداري هم لرلی دی. موږ له پیکین غواړو چې د تایوان پر وړاندې خپل پوځي ډیپلوماټیکي او اقتصادي فشارونه بند کړي تر څو موږ د تایوان په ټوله ټاپو کې د سولې او ټیکاو شاهد واوسو. او په همدې دلیل ده چې له تایوان سره د دوی د دفاعي ځواک ساتلو لپاره مرسته کوو. په همدې حال کې د تایوان د بهرنی او چارو وزیر جوزیفو په یو ټلویزیونی مرکه کې اعلان کړی چې دوی د چین برید ته چمتووالی نیسي. موږ ډیر اندېښمن یو چې چین د تایوان پر وړاندې جګړه پیل کړي. موږ ډیر اندېښمن یو که چیرې په چین کې کورنۍ ناخوښي ډېرې شي او یا د دې هېواد اقتصادي وده راکمه شي، تایوان به له دې ستونزې د تېښتې لپاره په یوې موخې بدل شي. له تایوان څخه دفاع زموږ په خپل لاس کې ده او هغه ته په بشپړه توګه چمتو یو. که چیرې چین وغواړي د تایوان پر وړاندې جګړه پیل کړي، موږ به تر پای پورې جګړه وکړو. زه ډاډمن یم که چیرې چین پر تایوان د برید هوډ ولري، دوی به هم سخت زیان وګوري. تایوان نږدې 24 میلیونه نفوس لري او خپل ځان خپلواک ملت یادوي. کارپوهان ویره لري که چیرې د چین له لوري پوځي ګام پورته شي، امریکا به له تایوان څخه په دفاع کې پر عملي ګامونو لاس پورې کړي. د ایران بهرنی چار وزیر حسین عبداللهیان له خپل روسي سیال سرګی لاروف سره په لیدنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د نویو اړیکو په رامنځته کولو ټینګار کړی. دوی ویلي د دواړو هیوادونو د ولسمشرانو او بیا دا سفر د دې ښکارندوی کوي چې دواړه هیوادونه به له دې هم نږدې اړیکې ولري. ښاغلی عبداللهیان په مسکو کې د ایراني بنسټونو له مدیرانو سره په لیدنه کې د برجام په هکله ویلي که چیرې د وین خبرې اترې د تیرو اتو کلونو په څیروي دوی به د غوښتنې دریڅ خپل کړي. امریکایي سناتورانو له دې هیواد څخه د 300 ډیپلوماتانو د ایستلو غوښتنه کړې ده. د رپورټونو له مخې دوه دیموکراتانو او دوه جمهوري غوښتونکو سناتورانو ولسمشر بایډن ته د یو لیک په سوالو سره دا غوښتنه کړې. دوی ویلي اوس مهال مسکو په واشنگټن کې 400 ډیپلوماتان لري، په داس حال کې چې اوس مهال په مسکو کې د روسي ډیپلوماتانو شمیره 100 کسانو ته رسیږي. له دې سره دوی ویلي په مسکو کې د امریکا سفارت ته باید د ډېرې ویزې ورکولو لاره هواره کړل شي. اوس هم د کابل په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو بیه یو امریکایي ډالر 90 افغانۍ یو اتیا پوله، 1000 پاکستانی روپۍ 498 افغانۍ، 10000 ایرانی ریاله 3 افغانۍ او 25 پوله، یو یورو 104 افغانۍ او 40 پوله، د اماراتو یو درهم 24 افغانۍ او 30 پوله، 1000 هندي روپۍ 1130 افغانۍ او د انګلستان یو پاوند 121 افغانۍ او 80 پوله. د اټکل مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل شین 99، بامیان شین 43، جلال‌آباد شین 54، غزنی شین 59، کندهار شین 23-24. کندوز شین 22، لخکرگاه شین 43-45، مزار شریف شین 43-10، نیلی نیمه وریز 22-9، هرات شین 30-10، اسلام آباد شین 33-11، تهران شین 25-14،
دوبای شین اتا دیرش اتا ویشت، دهلی شین پینزه دیرش پینزه ویشت، او مکان موریز یو سلویخ نه ویشت. پاپای که دیتو مهم او خبرونو سر تکی او زل بیا. د افغانستان لپاره د نړیوال ټولنې لالوري د شرطونو د وړاندې کولو دوام د فرانسې ولسمشر ویلي نړیوال ټولنه د طالبانو رسمیت پیژندلو لپاره ځینې شرایط لري چې باید پلی شي. باید طالبانو ته روښانه پیغام ورسول شي چې د حکومت په رسمیت پیژندل یې په نړیواله کچه مشروط دی. د لوړ زده کړو برخې پیکوالی پوهنتونونه اوس د تیر بوی او رنګ نه لري، خو له دې سره ټاکل شوي خصوصي پوهنتونونه له شلو تر اویا سلنې تخفیف په لاره واچوي. درصد پوهنتونهای خصوصی د این تخفیف شامل هستند که از مرکز گرفته تا ولایت و در حدود 60,000 محصل انشاءالله این تخفیف برابر شده. د چین او تایوان ترمنځ نندریو ډیرک چین په بیساری ډول د تایوان له پولو سره د خپلو جنگي الوتکو الوتنو ته دوام ورکړی. موږ ډیر اندېښمن یو چې چین د تایوان پر وړاندې جګړه پیل کړي. موږ ډیر اندېښمن یو که چیرې په چین کې کورنۍ ناخوښي ډېرې شي او یا د دې هېواد اقتصادي وده راکمه شي، تایوان به له دې ستونزې د تېښتې لپاره په یوې موخې بدل شي. درنو لیدونکو او اوریدونکو، دا و تر دې مهاله څو مهم کورني او بهرني خبرونه له ملتیا څخه مننه. فاتح شپه مو نیکمرغه.